ننګرهار ولایت سرخود ولسوالۍ د بالاباغ تاریخي کلي ته راغلی یو. کرمبو څخه ترې ژوندی برق په لاس راځي. او دلته چې کوم اویا کورونه اوسیږي د دې برق څخه بیا استفاده کوي. مجموعی ډول سره د بالاباغ څلور خواوې عبارت دی له میانه نه، مروندینې نه، کړسوالو نه، چې کړسوال بیا دوه برخې لري، کوس کړسوال او بر کړسوال. دې منطقه کې ډېر کسبکارانو لکه کولالی چې اوس هم موجود دی، نجاری و پخوا نه مو اوس هم دی، استادکاری و چې دا د زمیندارانو دپاره بعض شیان وسایل د یوې دپاره جوړوو. سلامونه، ستړي مشي، وخت مو په خیر. د همیشه بهار یوټیوب چینل ډیرو درنو او خوږو لیدونکو، په دې هیله چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. کانت الله باور یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. درنو لیدونکو، د ننګرهار ولایت سرخود ولسوالۍ د بالاباغ تاریخي کلي ته راغلی یو. ومې غوښتل تاسو لپاره یوه خپرونه له دغې تاریخي کلي څخه ثبت کړو. په دې کلي په رسم رواج، کلتور، ورځني ژوند، په مشهور خوراکونو او دلته په زراعتي ځمکو غږیږو چې دلته کوم څه ډېر ښه حاصلات ورکوي. نو په پیل کې به راسره د دغې کلي څخه څو ښکلي مختلف او په زړه پورې انځورونه وګورئ. وروسته به انشاءالله په دې ځای له اوسیدونکو سره هم خبرې اترې ولرو. په دې هیله چې دغه خپرونه راسره د پیل څخه تر پایه پورې وګورئ. غرمې 12 بجې دي او تازه دغه کوچني ګلالي ماشومان
لمکتب څخه رخصت شوی دی او کور ته روان دی نو موږ هم دوی سره رورو کده روان یو تر یو ځای پورې چې دوی کوم ځای ته ځي دوی سره به خبرې اترې هم وکړو چې مکتب کې درسونه سره څنګه دي او دا به هم راته ووایي چې نن یې څو ساعته درسونه دوی لوستلي دي سړی مې شروع کړه هېر شي مننه جوړې تکړه یې صحت دې ښه دی ایا ډېره مننه نوم دې راته واخله فرحان فرحان او او د کوم ځای اوسېدونکی یې دشتې بوغانۍ بوغانۍ نه بله باغ لیسې پورې راځي او روزانه او او دا راته ووایه څوم صنف کې دوام دوام صنف کې درسونه سره څنګه یې ښه یو او دا برا تو وای چې تر اوسه پورې دې چې زده کړې کولای شې مونږ ته وای او چې شې زده کړې وای مهرباني اوله کلمه ای طیبه آفرین لا اله الا الله محمد رسول الله آفرین خان د خو مکه نه زه دوه کلمه شهادت اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له او اشهد ان محمد آفرین ماشاءالله خان د خو مکه نه والګه ها ورپسې مکه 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 سره دا دریم کلمه ای تمجید دریم کلمه ای تمجید سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله لا اله الا هو الله اکبر ولا حول ولا قوه الا بالله آفرین اور پسې نورې مونږ ته نه دی خو دی توحید ها دې مننه دره تو وای چې نن دې مکتب کې څو ساعت درس ولوستو څلور ساعت خه پورا او استادان لغلی وو او کومه ستونزه او مشکل خو نه وو نه د خپل استادان نه خوشاله ای او نه تاسو ساتونه روز غرام دغه سډکی او ام نه تاسو روز غرام نه دکی څه خو خلری د حکومت تاسو باید نور څه وکي مونږ باید ام داسې مخته روان شو لکه درسونه واغه کې تکړه شو آفرین انجنیرانه نه جوړ شي کوشش وکړو ها ماشاءالله تاسو غواړئ چې انجنیر شئ نو او ته چې دا خیر انجنیر شو کنه بیا افغانستان ته څه کوي بیا افغانستان غریبانو خلکو ته هم دسې روپۍ ارچي هغه سرک به جوړوئ مکتب به جوړوئ که مدرسه مکتب به هم جوړوم مدرسه به هم جوړوم سرک به هم جوړوم ارچي به کړم آفرین بریالی اوسه ډېره مننه ژوندی اوسې عمر صاحب تم ستړی مشې په خیر راغلی بالاباغ مرکزی کلی کې یو ښوونځی رخصت شوی دی او شاګردان کورونو ته روان دي موږ هم دوسره څو دقیقې خوشدبي وکړه ډېره مننه باور صاحب تاسو ته لیدونکو ته ټول لیدونکو ته ښه راغلاس وایم ټول به روغ جوړ او خوشحاله وي نو لکه څرنګه چې تاسو ته یادونه وکړه چې بالاباغ سیمې ته راغلي وو نو دغه سیمه اکثر آثار پکې دغلته تر اوسه هم مخکني آثار پکې اوس هم شته چې لکه یو تصویر مونږ لیدونکو ته وړاندې کړه چې هغه د اوبو ژرنده وو نو شاګردان سره دغلته لاره کې یو ځای شو شاګردان د مکتب څخه رخصت شوی وو نو څه خبرې اترې مو ورسره تا وکړلې معلومات ترېنه واخیستله نو خوشحاله یو چې راغلي و خپل د وطن دغه ښکلاوې ګورو او دغه مخکني آثار ګورو چې دا ډېر پخوانه پاتې شوی دی باور صاحب یار ماته خو ډېر خوند راکړه نو څه خبر شو تا خوند ورته کړه کنه نو زه ډېر خوشحاله یم باور صاحب ډېره مننه خوشحاله اوسې طبعا سړی چې د خپل هیواد ګران افغانستان مختلف ولایتونه تر څنګ ورسوالي او بیا دغه تاریخي ځانګوري نو طبعا خوشحالیږي ځکه مونږ د هیواد بچیان یو دلته لوی شوی یو دلته مونږ ژوند کړی دی په هر بوټي باندې په هر تاریخي ځای باندې په هر ښکلي ځای باندې خوشحالیږو نو ماشاءالله مونږ چې ګورو په بالاباغ کې څو شیان چې ډېر زیات قدیمي وه یوه د اوبو ژرنده وه چې اوس هم دلته فعالیت لري او جوړه ده تر څنګ دلته یوه دروازه ده چې د بابر د وخت ده تقریبا څه باندې 1500 کاله کېږي چې په بالاباغ کلي کې دغه دروازه اوس هم هغسې جوړه ده او د کلي خلک ورڅخه استفاده کوي د مرکزي کلي لویه دروازه ده نو راسره اوسئ د دې کلي څخه به پر تاسو باندې مختلف او ښکلي انځورونه هم ګورو او کلیوال ژوند به هم تاسو ته درخایو په دې هیله چې راسره ستړي نه شئ
ستړي مشي بیا هم درنو لیدونکو په دې هیله چې تاسو هم له موږ سره د بالواغ د مرکزی کلی مختلف ننداری یا خپل انځورونه ګوري نو د سپینګری کاکا دیری دراغلو منګولې د چدل تکټ پرو د میزي خې د یخې وبو دغه ته په دې میزي خې دي نو دیری او جرګې د پښتنو هغه قدیمی آثار دي نخې دي د پښتنو دیری اکثره په پښتنو آبادی او پخانه دود او کلتور دی چې ډیر زیات شمیر کارټونه په دیرو کې پراته وي او دیری پرې آباد دي نو په دغه ځایونو کې مجالس کول خبرې اترې کول بنډارونه کول ځانګړی او خاص خوند لري په غرمنه کې اکثره پیاز وي تر څنګ ورسره شومړي وي شنه سابه وي د پټو نو یو خاص خوند لري نو موږ هم په همدې تړاو د یو سپین ګیري کاکا دیری ته راغلو خو موږ غوښتل ده سره د دې کلي په رواجونو تر څنګ په کلیوال ژوند او دلته په تاریخي آثارو خبرې اترې وکړو کاکا سلام ستړی مه شئ پخیر راغلئ وعلیکم پخیر راغلئ د ټولو نه مخکې مخکې ستاسو راتګ دې منطقې ته او دې کلي ته ښه راغلاست درته وایم پخیر راشئ هر کله راشئ خوشحاله اوسئ کاکا ډېره زیاته مننه کور ودان که نوم دې راته واخلي تر څو زموږ لیدونکي دې وپېژني اصلاح الدین دی پخوا د بالباغ د لیسې معاون پاتې شوی یم بیا د خیر آباد د منطقې معاون او عامر او سرمعلم پاتې شوی یم اوس انشاءالله د تقاعد مرحلې ته رسېدلی یم او تقاعد شوی یم نو په دې خپل کور او کلي کې ژوند کوو ماشاءالله بیا خو د ډېر خدمت کړی کور ودان سلامت دی چې د وطن او بیا د بالباغ د کلي بچیان دې روزلي هغو ته د خدمت کړی کور ودان ډېره زیاته مننه تاسو نه هم خوشحاله اوسئ که دا راته ووایئ چې دلته تاریخي اثر باندې کرته لږ رڼا واچئ چې دلته تاریخي زیان ډېر زیات دی موږ چې ګورو په دې کلي کې یوه دروازه ډېره قدیمي وه تر څنګ موږ د اوبو یوه ژرنده ولیده چې موږ ته ډېره ځانګړې وه ځکه موږ اکثره سفرونه چې کوم کړي نو دغه قدیمي آثار یو څه کم دي او ورته خاص توجه نشته دی خو دلته ماشاءالله اوس هم فعال ده په دې منطقه کې پخوانی رواجونه د اول د وادونو په برخه کې ووایو پخوا وادونه ډېر کمر شکنه وه ډیر ورور به پکې وو اوس په دې برخه کې ډیر سهولت راغلی د پخوا په نسبت یعنی خپل خلک خپل جانب مقابل خیخ ته ګوري د هغه حالات ګوري څاري او ورسره هماغسې ګزاره کوي چې لکه چې لازم او ضروري دی یعنې ډیر تغییر راغلی د پخوا په نسبت د مړو د تکوین او تجهیز په برخه کې هم د پخوا په نسبت ډیر سهولتونه راغلي پخوا به مړی پروت و د کور والا یا مړي خاوند مجبور و چې شپاړس ورو کې باندې وګرځي او څه پیسې پور کړي او د خلکو نه سوال وکړي ترڅو یو غوا پیدا کړي غوړي پیدا کړي وریجې پیدا کړي پخلی وکړي سبا دپاره حتی خپل مړی به یې ډېر ساعتې پټو چې تر څو دغه د تکوین او تجهیز وسایل برابر کړي اوس په دې برخه کې هم سهولت راغلی هغه اوله ورځ به هم لوی بدرګه ورته وی بدرګه ورته وی دا به و بیا به درېیمه ورځ وو بیا به جمعګي وو بیا به سالانه وو ډېر کمر شکن رواجونه وو د د اسقاط په برخه کې هم ډېر سهولت راغلی خلک مجبور به و چې زما مړی شوی دی سل روپۍ دوه زره لس زره راکړه چې اسقاط نه لري تکوین او تجهیز او کفن پیسې نه لري اوس په دې برخه کې هم استادان او ملایان د دې منطقې ګوري چې سړی ډېر غریب دی نو د هماغه جنازې نه بعد دعا وکړي چې ځای په مخم زیړ ګلونه او که پیسې هغه خلک باسي چې دغه پیسې موږ ایستلی دی د اسقاط دپاره بېرته ورته بخي چې دا په نورو لارو کې مصرف کوي همداسې ټول خیراتونه یو وخت باندې بدل شوی دوهم ورځ یا درېیم ورځ یو خیرات کوي خلکو ته ټول پوهېږي چې همدا یو خیرات یو ختم فاتحګیري ختم شو د کسبکارانو ډېر په دې منطقه کې ډېر کسبکارانو لکه کولالی چې اوس هم موجود دی رنګارنګ منګي و ګړي و دیګي جوړوي نجاری و پخوان هم و اوس هم دی استادکاری و چې دا د زمیندارانو دپاره بعض شیان وسایل د
یوې د پاره جوړو هغه هم یو څه اوس د ټریکټر ځای ټریکټر ونیو په دې برخه کې مې اوس سہولت راغلې په دې کلی کې تقریبا لس کوره جولایانو دوی به جولای کوو او خلکو ته به خامتا جوړو بیا د وخت د ورېښمو کاروبار روان شو د ورېښمو نه به یې ډېر ښه پټکي او صادرونه جوړو دغه بالاباغي جولایان او د ورېښمو شیان به یې ډېر پاسته و ډېر ښکلي و خو هغه هم اوس ماشینونو ته پاتې دی دغه کسب هم اوس د ماشینونو په ذریعه ترسره کیږي په دې بالاباغ کې تقریبا ټول اویا کوره خلک ښیي خو د اویا شاوخوا کې هندوانو کورونه وو چې په همدې یوناني طبابت هم کوو زمین او جایداد هم درلود او د خلکو د همدوی نه دوا اخیسته او الله پاک به ورته شفا ورکوه او خلک به جوړېدل چې دا یوناني دواګانې اوس په جلال آباد او ښارونو کې به شته خو دې منطقه کې ختم شوی دی او څوک دا کار نه کوي حتی هندوان په همدې بالاباغ کې یو لوی درمسار درلود د عبادت دپاره چې هغه هم اوس نړېدلی او له منځه تللی او څه نشته یو قسم سهولت چې اوس را پیدا شوی دی د زرنجونو په واسطه پخوا به دلته ګورانانو غټ غټ غوایان به یې و په دې ګورانونو غوایانو په شا به یې درمنونه چلوه که غنم و که جوار و که وریجې و که وربش هر بلابطر چې به په پټو کې کېده همدغه ګورانانو به چلوه او خلکو کورونو ته به یې رسوه چې د هغه ځای اوس ټریکټر او دغه زرنجونه نیولی یو وخت یې په همدې کلي کې پادواني و لس کوره شل کوره سل کوره بیا یو یو غوا درلود یو پادوان به یې ورته نیولی و په دې خولونو په منځ کې سینونو په منځ کې به یې پیوه او هلته به یې سروه ماښام به یې خپل کور خاوند باندې سپاره دغه مرحله هم ختم شوی دی اوس نشته د غوایانو په ذریعه یا د خرو په ذریعه به یې درمندونه میده کوو که هغه د غنمو درمندو که هغه د شولو که هغه د هر څه درمندونه به یې د غوایانو په واسطه میده کوو د خرو په واسطه میده کوو اوس هغه هم ټریکټر ځای ونیو هغه هم اوس ختم دی او خلک د ډېر سهولت سره مخامخ دي انګری هم په دې منطقه کې ډېر رواج و درې څلور دوکانه به انګران و اوس یو دوکان دی کاروبار یې ښه دی انشاءالله هر څه جوړولی شي او خلکو مشکلات حلولی شي نور دغه کلی د بالاباغ کلی څلور خواوې لري چې مجموعی ډول سره د بالاباغ څلور خواوې عبارت دی له میانه نه مروندینې نه کلسوالو نه چې کلسوال بیا دوه برخې لري کوس کلسوال او بر کلسوال او همدارنګه د سیند نه پوره غاړه هغه هم د بالاباغ مربوط دی ولسونه دی پکې ژوند کوي د بالاباغ کلی پخوا به د زرو کورو په نوم مشهور و یو کلی و په همدې وړکی بالاباغ کې به زر کوره ژوند کوو البته په ډېر واړه واړه کوټو کې یا ډېر غټو کورو کې به دوه درې کوره سره ژوند کوو اوس دغه ګزاره د خلکو نه کېږي اوس دغه ولس د کلي نه وتلی او شاوخوا په همدې میانه او مروندینه او کلسوال او سیند نه پورې ژوند کوي د بالاباغ کلی چې ډېر شهرت لري په شهر سه دیوال هم ورته وایي شهر صد دیوال سه دیوال شهر سه دیوال سه دیوال باندې مشهور دی ځکه یو خواته کمر دی د سیند کمر دی دیوال ته ضرورت نه لري او دغه درې خوا یې دیوالونه وو چې اوس د انقلاب په ذریعه ویجاړ شوی دی وران شوی دی اوله خواته پخوا به یو دروازه وو همدغه دروازې تاسې ولید همدغه یو دروازه باندې ټول ولس ننوته او وته بعضې اوقات چې زما فکر لږ خراب شي داسې وایم چې دروازه په دې دروازه کې به څومره خلک ننوتي او وتلي اوس یو هم نشته څومره مخلوق تقریبا وایي پنځه سوه همڅه د پاسه کالونه کېږي چې دا تر اوسه په دروازه بل حال پاتې دی
نور نو ډیر زیاته مننه عامر صاحب محترم خیر او سپور ودان خوشاله د زراعتي زمکو په اړه ته وایي چې دلته کوم څه ډیر حاصلات ورکوي چې وسره د بزګرانو ژوند او تاریخي حاصلات د فعلاً د پاره خلک ارسه کوي غنم کوي جوار کوي وربشې کوي وریجې کوي او مثلا ګندنی کوي پالک او ټیپر او ملی او ملی سرخه او دا شیان ټول کرل کیږي او ښه حاصلات ورکوي ټول ښه ډیر ښه او په صورت عموم سره د بالاباغ د کلي مشهور خواړه کوم یو دی چې ډیر زیات شهرت لري دلته والا چې دلته خو خاص چې ډیر شهرت لري او خلک د ښار نه راځي و یو مسلې راته جوړ کړ دغه راته جوړ کړ نور خو عمومي رواج دی یو شی دی د ښاریاتو د کلي تر منځ دومره توپیر نه دی خو او که دغه په اړه راته ووایې د حیواناتو په اړه چې دلته کوم ډول ساتل کیږي دغه دې منطقه کې فقط غواګانې پسونه وزې رقم رقم څاروي خره هر څه خلک ساتي د خپل ضرورت مطابق ډیره مننه عامر صاحب محترم خیر او سپور ودان او که دلته راته پښتو ستونزو رڼا واچې چې دلته کوم څه لپاره ډېر ضرورت دی ضرورت موږ لرو دغه انکشاف دیهات موږ سره یو څه ډېر مرسته وکړه او کارونه یې راته وکړه خو چې ډېر مشکل لري دغه خلک د سرک د سرک واقعا ډېر خام دی ډېر خامه سرک دی او ډېر د تګ او راتګ او د ناروغانو په وخت کې د مریضي په وخت کې د عاجل کار په وخت کې ډېر خلکو ته مشکلات پیښیږي خلک مشکل سره مخ وي ډېره مننه په همدې هیله چې مرکز یا سمیټ شي یا کوم جوړ شي نو دا به ډېر ښه وي ډېره مننه په همدې هیله چې مرکزي حکومت ستاسو دغه ستونزو توجه وکړي او د بالاباغ دغه کوم سرک چې دی دلته کوم شته ستونزې چې دی هغه حل شي ډېره مننه بیا هم ستاسو قیمتي وخت نه خیر او سکور ودان تکلیفنا جهان باندې بیا هم ستړي مشي خوږو لیدونکو د خپرونې وروستۍ شیبې دي او بالاباغ کلي کې راغلو د اوبو یو سیستم ته کوم چې د بالاباغ د کلي د ځایي اوسیدونکو او ملي پیوستون د پروژې لخوا دلته ترتیب شوی دی تاسو به دغه پایخ کاری او دغه ډیګۍ ماشاءالله موږ چې ګورو په بالاباغ کلي کې اوبه یو څه زیاتې دي نو دوی هم ورته یو ښه سیستم برابر کړی دی تر څو ترې ګټه وکړي دلته ورته د اوبو ذخیره برابره کړې ده او خوا کې ورسره یو ډینمو ورته ترتیب کړې ده چې دې کلي ته کوم چې دلته اویا کورونه اوسیږي په دغه کلي کې دوی ورڅخه ګټه واخلي او استفاده وکړي نو دلته چې د اوبو ذخیره کیږي او بیا ځي ډینمو ته ډینمو څخه ترې ژوندی برخ په لاس راځي او دلته چې کوم اویا کورونه اوسیږي د دې برخ څخه بیا استفاده کوي او دوی ورته یو خاص معیار دا ټاکلی چې د کور په سر ترې سل افغانۍ اخلي نو دغه سیستم چې څوک ساتي او کنټرولوي هغه سل افغانۍ هغه لپاره یو ځانګړی معاش تعین کړی دی چې دا واقعا یو ښه خدمت دی او د ستایلو خبره ده ځکه اوبه ماشاءالله دلته زیاتې دي نو باید ترې استفاده وشي نو په دې کلي اوسیدونکي د برق څخه برخمن دي ژوندي برق څخه پکې ترې استفاده کوي تر څنګ یې تنه تلویزیون لګوي او نو تنه د روښنايي لپاره استفاده کوي نو ماشاءالله دا ډېر یو ښه او په زړه پورې اقدام دی او د دې کلي خلک د ژوندي برق څخه برخمن دي نو که چېرته مو هم زموږ دغه خپرونه خوښه شوې وي نو حتماً د خپلو نورو ملګرو سره شریکه کړئ تر څو هغوی هم په ننګرهار کې او بیا په سرخود ولسوالۍ بالاباغ کلي کې
دغه فضل پورې منظرې او دغه خدمتونه وګوري او تر بلې خپرونې پورې چې بیا زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم ماته اجازه راکړئ تر بیا له دوخې چارې پاک الله مو مل شه.